اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. فدي ركوك الله جل جلاله دبني إسرائيل ودي نعمات وبيان كو چيو نعمت ود الله تعالى پرون دا بيان كو چما بتا سمان انعام کلو استاسو بلاران ومشران وماندي سلور زر انبیاء کرام متاسو کرا لی گلیو دی سال صلاة والسلام پوری دا ٹول انبیاء جون دا بنی اسرائیلو کی اللہ روس دیو بادشاہیں میں دل درکڑی بھی داود علیہ صلاة والسلام و سلیمان علیہ السلام دا خپل زمانے لولے بادشاہانو دارنگی یوسف علیہ صلاة والسلام دا اللہ لوی حکومت ورکڑو پا مصر کی. نو اللہ جل جلالہ فرمائی چھ پکار دا و چھتا سو ددا نعمتن شکریہ ادا کئی. وئی زن جیناکم ددی زینو صلی اللہ تعالی یوبل نعمت و دمخدہ کئی آن نعمت دا سرے چھ ربنی اسرائیل اخپل آبائی او اجدادی وطن چھو نو دا شامو خو لیکن چکلا یوسف علیہ الصلات والسلام واقعے کے بتا اس تبی آرائشی کا خیر خیریتی اللہ تا منظور ہے. یوسف علیہ الصلات والسلام چکلا پا مصر کی وطا حکومت ملاو شو وزیر خزانہ کلے شو نو دو یعقوب علیہ السلام او خپلا او دا غٹول خاندان چکم دنو مصر ترالل او دی پا مصر کی آباد شو. بیا پا مصر کی او در دی وقت پوری چی او دور راغی چل پیرغون حکومتو خدا بتاسو یاد ساتی چی پیرغون دا چانوم ندی بلکہ دا مصر هر او بادشاہ دا چی کم دنو پیرغون ویلے کی گی لکہ دا روم هر او بادشاہ دا بے قیسر وی او دا فارس هر یو بادشاہ تے بے کسراوی او دا حبشی هر یو بادشاہ تے بے نجاشی وی دا دا غا زمانی نمونو چی دا بادشاہان لبور کولشو لگا دی وقت دا پاکستان هر یو بادشاہ تے یا صدر وی یا و دا وزیر اعظم وی نو دا پیرغون چو نو دا پا آن وقت دا وزیر اعظم یا دا صدر والے لقبو چی دا بی دا غزمانی دا پی مصر بادشاہ تا وی او با مصر بانی بلا دیر زیاد پی رغونان تیر شوی دی پا آغی که یو دی یوسف علیہ السلام پا دور که شکم پی رغون و کم بادشاہ و دا غنم دی ریان بن ولید او دی ایمان امراولی و دا یو نیک بادشاہ و بی پا خپل خواہش بانی حکومت ام پر خودو حکومت پر خود الاسان کار نه دی او د پر خود او داد د اغه کمالو. بیا دا اخیرنه پیرغون چې کومو چې دا هلاک شوی دی او د موسی علی السلام سره مقابله کړی دا قران کې چې دلته اوس بیان دی نو دا کم پیرغونو د دنوم داري ولید
بن مصعب بن ريان وليد بن مصعب بن ريان دادي فرعون نوم دي وليد بن مصعب بن ريان دادي فرعون نومو دي ده مصر بادشاو دته په یو طریقه باندې د دې خبرې انکشاف وشو چې په مصر کې با یو وړوکه پیدا کیږي او داغه د وجه نه بستا حکومت ټول ختميږي هغه انکشاف په کوم بنیاد باندې وشو نو بعضو مفسرین و حضرات لیکلی دي چې لکه امام قرطبی مدارک وغیرہ چې دته خوب ولیدو مدارک دانه دلی کلی خوب کې دولی اولی دل چې بیت المقدس نه یو ور اوچت شو اوراغه د هر یو قبطی یعنی د پیرغونی کور د دنکیږي کور ول وسوځي او د بنی اسرائیل د کورونه تنه بالکل په امن کې پاتې شو چې د علماو نه تعبیر غوښته رچان نغي ول دا تعبیر د خوب ورکو وی په مصر کې یو سړی پیدا شي چې بنی اسرائیل ته بدغه د وجه نجات ملاو شي او پیرغونیان بټول هلاکیږي او دالک با پیدا کی گیم دو بنی اسرائیلو پا خاندان کی یو قول دویم قول پا کدار چنا ابراہیم علیہ السلام و السلام پیشنگوی کڑی و پا یو وقت کی چه زما پا دی اولاد کی با یو زوان پیدا کی گی او دو مصر دو ظالم بادشاہ تخت با غول ٹکی نو آغا پیشنگوی پوش در پوش پا خلکو کی راروانه و راروانه و نو دې پیرغون حکومت په وخت کې خبره وکړه شو نو چا پیرغون غوغو د رسوله وی چې ګور ابراهیم علی السلام دا خبره کړې دا دروغ نه دا استاد حکومت کې به یو لک پیدا کیږي ستا حکومت باړی او دریم کول په ګدارې چې نه دا غه زمانی چې کوم نجوم پرستو کوم کاهنانو نغیوت دا انکشاف کو چې سیبا پوزیشن د زمانه داسې طرف ته روان دی چې ګورې یو لک پیدا کېدو والا دی استاده دغه به تخته بولټه کوي بنابر اقوال هر یو قول چې دن اخلی تفسیرونه درې واړه لیکلي دي پیرون اعلان وکړو پارلیمنټ راجمه کو په دې خبره باندې میټنګ وکړو چې یار څه وکړو اخیری فیصله په دې وکړه چې یو کسابانو شکل کې ځوانان تیار کړل اغیلې چړې او تبرونه ورکړل او یو کمیټي او محکمه یې د هغې جوړه کړه او ورته وی بس ځی بن اسرائیلو باندې ګورئ چې چا کره جینۍ پیدا کیږي نو هغه ګوته مه کوئ چې هلک پیدا کیږي نو هغه ذبحه کوئ دی لګیا شو ذبحې شروع شوې د ماشومانو عام مفسرینو جمهور دې طرف ته تکړه چی دولس زره ماشومان حلال کړل دولس زره یو نه دونه دولس زره ماشومان حلال کړل او علامه بونی رحمت الله علی دیو کتاب لیکل دی شمس المعارف دا دې عملیاتو کتاب دی مشهور پاغي کې غلی کړی دی چې او یا زره ماشومان چې کوم دین دی حلال کړو که دولت زره دی او که اویا زره دی لږ نه دی دا ظلمن حلال شي دا خو هغه و چې کوم دی ذبحه کړو بلا ډېر په کې داسې و چې یو مور به په ځان باندې شک راغی چې زما په خېټه بچی دی نو هغې به د هغه ټایم سره څه دارو درمل ډېله وکړل چې دا ماشوم ضایع کړم د مخکې نه ځکه بیا به زه ټینګېږم نه چې زما مخې ته بچی حلالولی شي نو بلا بچی په دې چل باندې ضایع شوي مو بهر حال دا دومره لوی ظلمونه ده شروع کړي او بچی قتلول خو الله پاک چې څه کوي نه هغه ځان له یو نظام دی د هغه ځان له یو دستور او طریقه ده د چا دپاره چې ده دا قتلونه کول او څوک د چا دپاره یې منصوبه تړلې وه نو د هغه ماشوم موسی علیه الصلات والسلام تربیت الله د ده په کور کې کوي الله ورته ښیي چې ګورې زما فیصله کې او ستا په عمل کې او ستا په تدبیر کې ډېر فرق دی تا چې چا لپاره دا دومره کارونه وکړل نو یاد لره وګوره هم هغه سړی دی چې ما ستا په کور کې لوی کو موسی علیه الصلات والسلام الله د ده په کور کې لوی کو او اوږده واقعه ده په خپل ځای کې به راځي هغې ته دلته کې ذهاب نه کوو او به نهمه کې شپږم دا شپاړسمه کې هلته کې تفصیل کوو که خیرې الله جل جلاله وایي بني اسرائیل استاذو په آبا و اجداد مې کم انعام کړو
چې ظالم بادشاہ به مسلط شه استاد او بچی لالول مداغنه مدل نجات در کو وامه غر کو دا انعام دیو کنه دی داو دل ته صرف غټ غټ انعامونو ته شماري نو دی ایت کې الله تعالی دا نعمت ذکر گئی بسم الله الرحمن الرحیم وَإِذْ يَاد كَانَ وَخْنَ جَيْنَاكُمْ جَمَعَ نَجَاتَ دَرْكَلَوْ تَاسُتَ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ دَآلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ جِرَسُولَ بِتَاسُتَ يَسُومُونَكُمْ يُذِيقُونَكُمْ جِسَكَوْلَ بِبَتَاسُ بَانِي سُوَ الْعَذَابِ نَكَارَ غَزَابُنَا يُذَبِّحُونَ فَحَالَتِ كُونَ دِيكِ جِعَلَالُ الْبِأَبْنَاكُمْ زَامَن سْتَاسُ وَيَسْتَحْيُونَ جُنْدَ بِبْرِ خُدِينِ سَاكُمْ خَزِسْتَاسُ دو خبری بلتا کو یا خدا دا حیات ندن پا مانا دا غصر شو جوانده بی پری خودی که چری دا حیات نشی نو جوانده بی پری خودی او دا بیم جوانده دیر پار پری خودی زمان خدمتو نبکی او یا چی کم دن جوانده پری خودو مانا ندا نو دا جوانده پری خودلم دا غیر پار غذابو زګه یو با عزت سره چې ته ژوندې د دې لپاره پرې نه چې خپل کور کې نوکر کې او دا غنه خپل بچو د خزو خدمتونه اله دا دغه لپاره لوی غضب دی ندام د غیر لپاره یو قسم له غضب او یاد نه معنا دار چې د یستحیون معنا سره به حیا کولې به دلته کې علمی یو نقطه ده یو علمی نقطه ده چې به حیا کولې به بیال تک علماء وی چې دلته کې حیا کې دا سیند یا استحیونه کې دا سیند پاره د سری دا د پاره د طالب دی او لټاولو دی نو معنا دا شو او ماخوذ دی دا استحیونه د حیا نه چې دی یو کمیټي مقرر کړی و یو ټیم مقرر کړی و په کورونو ګرځیدل او زنانه به کته دی به حیا کولې به چې آیا د دې په خېټه ماشوم شته او غنښته دی نو د استحیونه دغه معنا هم کولی شي چې به حیا کولې به ويستحيون بهياكول بنساكم خزستاسو ببيانستاسو لونستاسو وفي ذلكم الله ويبديكي بلاون وزدكي بدي ذلكم كي بوسم دو ماني كوخا اصل كي بلا په دو مانو باندې رازي بلا په معنا د امتحان سرم رازي او بلا په معنا د انعام سرم رازي نو که بلا په معنا د امتحان سر شین بیا بدا سي وای وفي ذلكم وفي ذلكم المشارله بس شيشي اغه نجات شي دا دغه شي دا غضب شي د پرغون وفي ذلكم او پدي زبخ کول د بچو استاسو به حیا کول د خود استاسو کی بلا و امتحان او ازمیخو من ربكم د جانب در استاسو نا عظیم الوین د دین ول امتحان بل سی چې ستا په وړاندې باندې ستا ماشوم بچی لالول شي ستا د کور والے به عزتی کول شي د دین ول امتحان بل شتي او سو کوئی نہ بلا پا مانا دے نام سر رے نو که بلا پا مانا دے نام سر شی نو بیا بزالکم دے پار مشار لے غا نجات شی نو بیا بمانا سو کوئی وفی ذالکم او پنی نجات در کولو کتا استا بلاون اخسان دللہ تعالیو انعام دللہ تعالیو من ربکم دے جانب در استا سنا عظیم لوی پدی طریقی سر بایت لگوی خان لوی اخسان در مانے اللہ کو چلی سالم نے بچ کلی وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ دو صلی اللہ تعالیٰ بل انعام ذکر گئی بنی اسرائیلو تا موسیٰ علیہ السلام پر غون سر ڈیر ناکامو نوکلل دعوت دا اللہ تعالیٰ و تا پا قسمہ قسم طریقو باندی ورکو معجزات و تلوان دکلل خواغا دا ٹس نمس نش پزای دا دی بانی چی ایمان تراغلے وی نغا دا حق مقابل شورو کولا نو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا دعا وکلا وی خدای دې اوس تباو برباد کی موږ دې نخلاص کی او د دې ظلمونه بنی اسرائیل بچ کی نو الله د موسی علیه السلام دعا قبول کړه او موسی علیه السلام ته وی چې د شپې په دوران کې به د خپل بنی اسرائیل ځان سره واخلا او زید دلیل ته نو زی دې زین زی د مصر نه تاسو زی دا بنی اسرائیل ځان سره کا موسی علیه السلام چې کله روان شو ملګری و سره دی بنی اسرائیل و سره دی دولس قبیلی دی غاٹی غاٹی او تلل او سحر رناو لگی دا پیرغونیان ناپاسی روی کا تلکا یا بنی اسرائیل خونیشتے پیرغون لے خبرداری ورکوی جی اگر خود تختیدی دی چتا نیشتے
ویخا ان هذا لشرزمت قليلون دا خو ټول غیر دای ما سردا چل گئی زمانه تختی ویرازی چې زور بسی پرغون د سلیر شلک پوج په ملګرتیا کې را روان شو خان 24 لاک پوج وسرو اسونه وسرو وسلی وسروی او را روان شو مسلح ان شاء الله نلسم سپاره کې بدی تفصیل لازی چدی کله را روان شونو چدا سی پشا باندې بنی اسرائیلو کته د مخی ته در بحر کلزم راغی دا یو لوی دریابو او شاته دی را روانو دوله خته نو بنی اسرائیل موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې سی باغی خدای دی شغه رمو پس راو رسیدل مخی ته دریاب دی بچکی گو وسنګ موسی علیہ السلام ته الله وحی وکړه دی دوایا ان معی ربی سیهدینی دی دوایا ما سر زما رب دی ما ته بلار خی تاسو لري وخطا کیږي هبت زدگی گئی ما اللہ من سر دی من تبلار خی من لب نجات را گئی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چه دریاب خواد نزیش اللہ و تاو کمو که دا حمسا دی دریاب لرولا چه حمسا را اخلاس اکلن اللہ و تا معجزانت اور دول اسلاری پا دریاب بانی جو اکلی او آغا دول اسلاری داسی وی چه مفسرین لکلی جی پر امیس که شیشی کڑکای لگی دلی وی چه باکی دا یو بل بوت اخکاری دی چه آغا دی پلانکی دی روان دی آغا دی پلانکی دی روان دی آغا دریم نمبر لار کی پلانکی دی روان دی یو بل بوت اخکاری دو دول اس کبیلی وی دول اسلاری وی تا اللہ پا دریاب کی جوڑ اکلی او دی پا غی بانی روان شو چه کل دی پا کلزم بانی پوری وطی دل نو موسیٰ علیہ السلام تا اللہ بیور گل امسا رول ما حکم مکو دریاب دا پیرغون چې دیله خوال راغین پیرغون حامان ته وی ته مخ کې شدای وزیر غټ او زبد قوم نه رستو شم وردن نکی غو دی پسې زو حامان چې کله مخ کې شو ور پسې دا ټول له پیرغون پسې شو او ټول د دریا میست شون الله حکم کو بوت راجخت شي به او به پر راجخت کړي دی غرق او تباہ کړل اب ان شاء الله بیا یو لسمه سپاره کې راشي چې د چغې کړي امنتو به رب موسی ما د موسی علی السلام پر رب باندې ایمان نوړی دی خو الله جبریل لولی گا اخلقی والا خطی ورکلی چی دیو سما پی رحمت رانی شی و دی ایمان نانوڑی ناغذی دی اشاره دا چستا دشمن سا پڑوان دی بانی حلاکی گن دا انعام دیو کنه دی نالا وی بن اسرائیلو دا نعمتم یاد گئی کنه وی زیاد کان وقت فرقنا ای فلقنا چه من جدا کو بکم پتا سبانی ایل اجلکم باپ مانا دلام سرکا دو وجه استا سنال بحراد بحر کلزم لرم الله و استاسو رو وجه می بحر کلزم دو ٹوٹی که یو خواب الخوا پا انجینا کم من نجات در کتا استا و اغرقنا من غرقلو آل فرعون آل فرعون لرا و انتم تن سرون و حال داری چه تاسو تا کتیدلو الله و تاسو خنیغ نیعی تا کتیدل او غیمی دل غرق و تباکلل نو دو دشمن تا بایی استا پڑوان دی بانی دی دینا بلو انعام ببل سی الله و گورد انعام می در بانیم کرده دا غنی عمتون و تشماری چه دین عام می دربانی اوکو دین عام می دربانی اوکو دین عام می دربانی اوکو ورپسی اللہ تعالی مقدمه دیو بل نعمت بیانی او غین بعد بیان نعمت بنی اسرائیل چه کل ده غزین لرلو مخی دیو میدان تلو چه اغا میدان تیوی لکی گی مقامی تیه و توی وادی تیه و توی مقامی تیه و توی تیه و لکی گی سرگردان تا او دیم بنی اسرائیل خپل عمل د وجه په دغه میدان کې حیران او سرګردان وړي ره زمانہ سلویخ کاله اصل کې داسې شی و چې دی کله دغه میدان ته ورسېدل انو د موسی علیه الصلوۃ والسلام ته وویل چې سیبا درسه پورې خو زموږ ژوند ټول په جنګونو په جګړو کې د فرعون په تشددادو کې تیر شو نو ستولهګه الله جل جلاله ته وایي چې موږ د پاره یو کتاب راکی یو دستور عمل لاکی چه من باغی من اخپل زندگی تی رو موسیٰ علیہ السلام و السلام اللہ جل جلاله تووی وی اللہ من لوس مستقل خپل دین و کتاب پکار دی چه باغی من منگ اخپل جون تی رو زکا درسا پور خوز منگ سار ندر ما خام دی پرغون سر جگڑی وی غوبلو اغیو شانتی تشددات کول منگ دا غی نزان بچ کو پا کس ما کسم طریقو بانی نسی بوز منگ دا پار پکار داری چه منگ سر یو کتابی منگ باغی من اخپل جوان تیرو از منگ دا پار علیح عملی لکه مسلمانان سر جسن قرآن نی اللہ جل جلالو سر دا وعدا وقل چی تراشا کوهی تور دا خوچی کالتا کوهی تور ترازی نو دلتا که بخپل رور حارون علیہ السلام دا زان پزای بانی خلیفہ کی یو میاش پتل تا که تیره کی درازی با دی روجه یو دشپی با ما تا اولاد عبادت بکی
نو په اخیرانه رز باندې بزتا له کتاب درکم او ته خپل قوم دراړي او دې ته پیش کی وصلت کی راضی او وعدنا موسی 30 ليله بل زي راضی او دل دراغي وعز وعدنا موسى 40 ليلة نهما سبارك رازي ووعدنا موسى 30 ليلة من وعدو قلد موسى عليه الصلاة والسلام سر دو كويتور دو دير شو شبو رزو او دل دراغي نا دو سالويخ تو شبو دا شبه ذكر كين و رزي و سر خبل رالي زكا خلق کل کل وي مال تک بلان کی جائے که دير رزي تیری کلی ناغي کل دا مقصدی جشپا میں کور کلی دا خوچ شپا دی بل زي رالن رزو سر اٹومیٹک رالن پدی وجہ باندی پرمائیں او سوال دارے چھے یوزہ کہ قرآن کے دیر شرز رازی او بلزہ کے سلویخ رازی نمانگوائیو جواب دارے چھے حقیقت کہ اللہ تعالی موسیٰ علیہ السلام غختلے او دا دیر شرز را پارا او دا رازی بے روجنی والا او دا شپے بے دا اللہ عبادت کھو خو موسیٰ علیہ السلام بغیر دی اجازت دا اللہ تعالی نا پا دیر شم رز باندی روجہ ماتا کلاو مسوا کیو کو آغی سر دا موسیٰ علیہ السلام دا روجی دا وجہ دا خلی جکم بڑا سنا بن شو الله و تی تاولی دا سی اکلل دا روجه دار دا خلی دا غبوی و بلا سوماتا چکم دین نمشک و دامبر و ندیر خواخ دین وز دی پا کپارا که بلس رزی نوری تیره و لس روجه بنوری نیسی نو حقیقت کی موسیٰ علیہ السلام دا دلتا نتل دا دیر شو رزو پدغو نال تا کی چکم زیرازین آغا ابتدال خبر دا او دا دلتا چراغی چی سلویخ رزی اندار آغا انتهای خبر دا چی بیب تیری کلی سور دی دیر سلویخ رزی اول دم رازی ووعدنا موسی 30 ليله واتممناها بعشر من موسی علیہ السلام سر وعده دیر شو کړی وا خو بیا موږ پوره کړی په دبانه سلویخ رزی لس پینورې د پاسه دی ال دو سردار اغله دی موسی علیہ السلام الته کې کوئی تور کې الله سره پراز او پنیاز باندې او د کتاب د پاره لیکن دلته کې بنی اسرائیل کې او کس دغه نوم موسی او سامری یعنی سامر دا سامر چې کوم دین دا په مصر کې علاقه و هغه ته منسوب دي سامری ودوي دا سامری چې ونو د دو کار دا و چې د با زرګری کوله د سرو زرو د سپینو زرو نه به سیزونه جوړول سامری ولګیدنو او د مولا مخدا یاد لري مولاو همیش ته بار په دین کې چې نقصان او بیګاړ پیدا کړي دین دا ناکار مولانو پیدا کړي دي الله دې موږ آتا سټول د ناکار علم نه بچ کی نو دو لګېدو او د دغو عجیبا واقع ده وایي چې پیرغون په کوم کال باندې واړه لالولو نو دیم په هغه کال باندې پیدا شوی په بني اسرائیلو کې نو دیم الله بچ کړو او موسی علیه السلام هم الله بچ کړو دغه نوم موسی او دغه نوم موسی او دې د بچ کولو واقع دا و چې دې کله پیدا شو د دې مور دې راواغستې ده او راړو په غر کې یو غار وایي کې کېښودو ویزه کمارانی خوری اکل لمانانی خوری اکل مارغانی اوڑی خوچی زما مخیتانین زبا کم از کم دا تکلیف نوینم زکا که زما مخیتی الالین دا مما تلوی اصد ماو تکلیف وی می جبریل علیه صلات و السلام براتا خپل گوتا بیدل پا خلقی ورگولا او پاغی بانی بده دا رول او پاغی ده تربیت کیدو نو اللہ دنیا تا او خولا چکم موسا تربیت ده جبریل پا غیگه که اوشن اغر کوپر امام شو او ده کم موسیٰ تربیت چه دو پیرغون پا کور که وشن اغا دی ایمان و دو توحید مرکز و محور و گرزیدو دو دی وجم دادا چه رچا تربیت بانی ندا دادا اللہ ورق لده خان دی وجه دی جلالین پا حاشه بانی دی کلی دی فموسیٰ اللذی رباه فرعون فمرسلو آغا موسیٰ چه داغ تربیت جبریل که هنا کافر شو او هغه موسی چې دغه تربیت او دغه خوراک او دغه سکاک او دغه پالنه د پیرغون په کور کې و نغه امام علم هغه د خپل زمانی پیغمبر جلیل القدر وګرځیدو بهر حال دک سامری چې کمولیشن بیا دی عالم او د خپل دور د تورات عالم نو دیونه کیدو د بنی اسرائیل چې کله هجرت کو راتلل نو په دغه وخت کې دی ځان سر د پیرغونیان نه کالی راوړو هغه دی چې بچ دغه خاده لته نغې نه به کالی غوختل نو دی ټول دغې نه کالی غوښتي وو د خادی دپاره نه دی سر پاتې وو نو چې موسی علیه السلام کله لاړ هلته کوی تور ته نو ده ټول بنی اسرائیل لا جمع کړ او بیان یې ورته وکړو او دا خبره یې ورته وکړه چې بایي دا تاسو سره کوم کالی دي نو ګورې یاد لرئ دا د غنیمت مال دی او دا زموږ اصاو دپاره د دې استعمال حرام دی ځکه دا د بل چا دي نو دا ټول لاړئ او دا غزار کوي زه به هم غزار کوم
فكذلك القى السامري دیو کندو کنستی دا وغی کی اورو لگو خپل کالی رال چای دی گزار کن نورو خلکم رالای دی گرزول زکا دا ملا فیل او دا ملا عمل چین دا خلکو دا پارا سبب دا دغوی دا اقتداوی خلکم خپل کالی رال او پای کی گرزول چھوٹولو کالی دا گزار کلا غویلی شو نو در اوچت کللو یو ڈانچه ولا جوڑا کل دسخی او دسخی پا ڈانچه گیوا چاو دا غین یو سخی جوڑ گو بیا رستو دو قول دی سو کوئی چلا دا کرشمی پا طور باندی لکا ابو الکلام آزادم دا لکلی دی دا کرشمی پا طور باندی غسخی دا غوخی و دا وینی نجوڑ کن او با قیدا غبا آوازون کول توپون بیوال او سو کوئی نا دا رسرو زر نجوڑ کلو خو لیکن دا سی پیٹنگ پا کدن نکلو دا باجی سسٹم چاگی کی با حوا لگی دا پا دی غاڑا بطلا بل طرف وطن با دی یو آواز با دی پورتا کی دو لگا دا بنگلائی دا یا دا تورای دا دی که خلق پوکی ورگی بلشان آواز تی روزی بہر حال دا یو امتحانو دا اللہ پا یو طریقہ باندی خلقو دیوی راشی موسیٰ علیہ السلام لارو پا کوئی تور کی چکم دے نسکی اللہ پسی اوی اللہ پاک دا دل تا کراغ لے دے نعوذ باللہ خلق را لے دسخی عبادت شورو کو اغت سرکتا کول شورو کلل خلقی گمراہ کلل موسیٰ علیہ السلام چکل دا کوئی تور نو واپس راغی او د دې خبرې نه خبر شنو ډیر زیات غمجن او خپو ان شاء الله تفصیلی واقعې به سوره اعراف نهمه سپاره کې وایو که خیر ان شاء الله راضی با موسی علیه السلام د خلکو د دې تاسو کم کار کړی دی در دې پورې چې خپل رور لے ګیرو نیسله او دارنګې رای کاغذان ته هارون علیه السلام حالانکه د دوه کاله مشر مو ویدا دې څه کړي ته ما دې کې خلیفه دې لږ ګرځولې وي دا ټولې خبرې ان شاء الله په خپل ځای باندې را روانې دي نو سامیره اوله گیدو هغه بیا وګدا واکه رغی ته نظم موسی علیہ الصلات والسلام دیتو وی جدا کم کار کړی دی ظلم او کړی دی ان جکله موسی علیہ السلام دیتو تورات راړ ځان سره او دی غوکا ته دی وتی دا خډیر مشکل نه دی کی خډیر ګران ګران احکام دی دا خو موږ نشو کولې الانګه کی سګران احکام نو خدای د آزادې عادتونو پابندی نشو کولې لگے و طالب ټول مر آزاد او اوارت ارکڑے ہوتے میں مدرسہ کی پابند کی نہ پابندی نہیں چکو لیدا گران کار دے اگران کار نہیں بہر حالت دیم دا خبر او کڑے چہرہ دا کار گران نے منگے نہیں چکو لے نو موسی علیہ الصلات والسلام دی تو وی راضی او یا غٹ غٹ کسان دی دی پ خاندان کی پدی بنی اسرائیل کے مقرر کلو ویما سر بکوئی تور دا ورشی دی دی پارا چمن اللہ تے مینت او زاریو کو سوال ودو کو چی یو خدا اس رسقی دا جرم ماب کی او دیم نمبر دا تورات پا دی احکامو کی منگ سران لگ تخفیب ہو کی موسیٰ علیہ السلام و السلام چکل کسان بوت لل زان سر علتا کی نو علتا کی اللہ جل جلالو و تا خبر اکڑی چی اوزا اللہیم دا موسیٰ علیہ السلام ما پیغمبر کردے دا کتاب علماء ور کردے دے اوزای تا سخپلو بنی اسرائیل دا وای چی چا دسخی عبادت کردے دے چی اللہ ماب کردی خوب دی شرط ما نیزان با وجہ نہیں ستا سو توبہ چی کمدن دا یو قتل لے لکه زمون په اسلام کې د بازي ګناهونو توبه صرف او صرف قتل لې لکه یو سړی ولګي د بل کس قصدن قتل کوند د لپاره شریعت وایي د قصاص کول شي کله زر توبه او باسي ماف کې دي نشي سو پر دې قصاص کول شوی نه دي دارنګ یو شادي شوده سړی ولګي دو یا یو شادي شوده زنانه او زنا یو کلندې که زر توبه او باسي د دې لپاره په شریعت کې صرف او صرف مافي سره قتل کول دي قصاص ته رجم دي نو دارنگی دو موسیٰ علیہ السلام پا دین کی ہر غٹی گناہ دو پارا چکم دے نو ماپی سوا قتلو نو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ ویدی تو وی چیزان با وجہ نہیں دا غین بعد بزتا سبیا ماپی ہوکم نو چکل دی واپس رالل نغزان وجنل خودیر زیاد گران کارو او یا چکم دین دزان وجل نو مانا داوا چی چا دا جرم ندکلی نغیدی توری راوالی و چی چا جرم کلی نغیدی وجنی دا دا اللہ طرف نتوبہ دا نو چې کله میدان ته دی راووتی دل او چا جرم کړ وغي ودری دل او دی نور توري راواغستې دي نو پلار زوی وجه رو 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 وجه نو چې لوګون د قتل په ګوشن ګران وا رحم راغه او الله په اوتور وریز رولې ګ تیارې په جوړه ګ جخکاری ودم نه لیکن بیا هم رحم راغه چغي سوري خدي نو دی الله ته مينت مانی شو چې الله دار ته ماب کین خیر بیا بنه کو الله وی راضي بس ما ته عفو کړه دا مې ته ماب کو اللہ وی دا دور انعامات در مانی اللہ اکڑو تاسو ہر وقت کی پولی ماتی کڑی گور اللہ پزای مانی تاسو خیت سرکاتا کو اللہ تا ماپی اکڑا تاسو چی کم نینو سسو نکلل داغی اغا نعمتون ہوتا ذکر گئی خواہ گوری وطا و ایز یاد کان وقت وعدنا چی منگ وعدا اکڑا
موسى د موسى عليه الصلاة والسلام سر 40 ليلة دسو دسالويخ تشبو نيادا وعدنا چكم دين دا مجردنا دي وإذ وعدنا او كان وعد يواعد مفاعلشي متاسويني ببا مفاعلك بيا فائل لجانبينو ني نبيا بمعنى سوكي ارقل چي منغا وعدا وقلا د موسى عليه الصلاة والسلام سر او موسى عليه السلام وعده وکړه موږ سره د پوره کولو د دې موږ سره وعده وکړه ته به سالویخ یا دیرش پی تیرین طالب هم کتاب درکو موسى عليه السلام وعده وکړه د دې د پوره کولو بیا له جانبین نشو ثم او بیا اتخستم تاسو اونیو العجل اسخی لرا الهن پخدای توب سره تاسو دغی نبادو لگی دین دازو لموکو جی سخی دا مخدای ہوئی وریدن سخی دا مخدای ہوئی من بعده من بعد ذهابه الى الطور پس تطلو دو موسى علیہ السلام کوئی طور دا موسى علیہ السلام کوئی طور دا لارو او تاسو دلتا کیو لگی دین سخی دا مخدای ہوئی وانتم ظالمون او حال داری چی تاسو ظالمانی وربسی انعام دوز گوری خان دا ہو مقدمه دین عام وا انعام سو ثم او بیا عفونا من غفو اقلعنکم دا تاسونا من بعد ذالک پس دی جرمنا لعلکم دا بار دی تشکرونا چی تاسو شکر باسی اللہ وی دا دور علی ظلم ہو کو تم علی تبایی مو کو او دا غین بعد دا تما بیام بخن دا دیر پارا اقلعی تاسو دا اللہ شکر باسی وربسی بل انعام بل انعام سری تاسو ویش ورش موسیٰ علیہ السلام مونگ دا پار کتاب را را موسیٰ علیہ السلام لڑو او تاسو دا پار کتاب را را و ایز یاد گاں وقت آتی نا چھ مونگ ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا الکتابا تورات الکتابا تورات والفرقان او پیسل کن شی دا فرقان دا مبالغہ دا یعنی دم را دیر فرق کون کی کتابو پا ما بین دا حق او دا باطل کی بس حق او باطل پاک پلید دا بے جدا کول شرک او توحید دا بے جدا کول سنت او بدعت دا بے جدا کول دلیل و جندا سو دا پی سلکون کتابو او دا قرآن کریم متعلقم اللہ جل جلاله پرمائی دا فرقان دے تبارک اللذی نزل الفرقان اسمانی کتاب تا فرقان ویلے کی کم دے دیر وجی چھ دے دا حق او دا باطل پمیس کی جدا والے و فرق راولی لعلکم دا پاد دی تحددونا چھتا سپیدہ ادبانی شئی اللہ دل اللہ تورات ذکر درکو او فرقان دل ذکر درکی تا پیدا ادبانی شئی و ایز یاد گاں وقت قال موسیٰ چی اوی موسیٰ علیہ السلام لقومی ہی قوم ددتا یا قومی قوم زما انکم یکین انتاسو ظلمتم ظلم کردے انفسکم بخپل زانون بانی بی اتخاذکم پنی ولستاسو بانی بی سبب اتخاذکم پر سبب دنی ولستاسو العجل اسخیل را بخدای توب باندی فتوبو تاسو را اگرزی الی باریکم خالق تاسو دا باری غزات دوی چی ابتدائی پیدا کون کی تاسو اللہ تا واپس شی انو فقتلو تاسو او اجنی انبوسکم یو بلرا یعنی مانا سو یا خدا انبوسکم مانا دار جی خپل زانون خپل او اجنی خدا لگا گران دا انو یا مانا سو شوا یو بلو اجنی لیقتل البری منکم المجرما جلالین ہم دا سی عبارت روڑے دے چھے تاسو کے کم یو بری کستے دا دسخی عبادت انہیں نکلے آری تورا راوالی و مجرم دی ملکی خواک آگے روڑ دے کے پلار دے کے زوے دے آری ملکی نو دی چھے دا کارو کو اوکو لکو ساتھ آنو بس دی رحم راگے اللہ تا متوجی شو یا اللہ دا خودیر گران کار دے دور خلق بمونگو جنو تا دور بینی بتویے گی اللہ ویزالکم دا خیر لکم غرستاو دا پارا عند باریکم پنیز دو پیدا کون کی ستاسو بانی نفتاب علیکم اللہ میرا بانی اکلا پتا سو بانی قبل فنائکم بالکلیتی مخ کی رپنا کی دو ستاسو نا تمام تاسو لاتول نوی پنا شوی صرف او صرف چکم دن لکسانو پکی قتل کلو او دا اللہ رحم در بانی را گئی اللہ ویزا بس خیر دے اس چکم دن سو کئیو بس دا نور مو اجنی انہو بیشک اللہ تعالی چی دے ہوا تواب اوڈر توبہ قبل ان کے اور رحیم اور رحم کون کے دے او ما تا سمانا کرو چھے امام روح المانی مانا کئی اللہ مالوسی چھے توبہ پمانا رسرے الموفق للتوبہ دیر تو توفیق ورکا ان کے دے توبے دے الرحیم اور رحم کا ان کے دے ورپسی اللہ تعالی بلا مقدمہ دے نعمت بیانے نامی امانے بلے نعام کرو دیتا مگو رہی کندے دے نعام نولی مخاڑا ہوئی آئے نعام سو ما تا سو سوئے چھے کل موسیٰ علیہ السلام سردی لال
کوئی تور تا او اللہ سر خبر یو کلند ایسوی نا من نہ منو چی دال لارے درسو پوری چمن بخپل سترگو مان لیدلنی چ درسو پوری من بخپل سترگو مان لیدلنی من دان منو چی دال لارے نو اللہ جل جلالہ دیبانی یو بیوشی راوستا یو مرگ پیراوستو او دی ٹولی ملکل جمڑے کل نو موسی علیہ الصلات والسلام بیا بل سے کہ براش انشاء اللہ اللہ تو پریاد شو ا اتهلکنا بما فعل السفهاء الله تمن علاقه پاغمان جکڑی بھی وکوپان خلقو او یا اللہ لو شیت اهلکتم ایای من قبل اللہ کا استاخ خون دین مخ کی بری ہلاک کرو او سو بنی اسرائیل وی جمن لے ویا کسان بوت لو مڑے کلر الا نما تا بدیر لے دا خبر او گرزی نو خدای خیر دیو جوندی کا ن اللہ جل جلالہ دو موسی علیہ السلام دو معجزی پتر بانی دی بیا جوندی کل خان دی بیا جوندی کل ن اللہ تعالی وی دو مرگ نہ بعد ما چاله جون نہ دے ور کڑے تا سوانی می دای انعام مو کو دو مرگ نہ بعد می ل جون درک ای بیا زال مفسرین پک دغه کئ سو کوئی نہ دغه تبعی مرگ نو دا شان بی وشی راغلی وا او بازی وین مرگ خود موسی علیہ السلام معجزہ وا اللہ جوندی کل وای زیاد کا وخ کل تم چوی دا سو یا موسی موسی علیہ السلام لن نؤمنا دا آمنا یؤمنو نؤمنو دا دینا رسو چکا للام راشی کنا دا با بمانا دا تصدیق سر اخلو خان لن نؤمنا لن نصدقا ارگز من تصدیق نکو لکستا دا پار حتا در دی پوری نر اللہ چی من گوین واللہ تعالی لرجالتن پڑاگا باندی عیانن بستر کو ننا دا خو من تا پتن لگی چاوازو کو داو چی من اللہ بالکل مخامخ ہوئی نو کنا انو من بالا منو چی آو دا چی کم ننو اللہ ری من دی مخامخو خیا نفاخذتكم الصاعقه اني سلطا سلرت اندر وانتم تنظرون وحال دار اجتاس ودكتي دلو ان شاء الله دا یو مسلم درازی مخیدا چې د الله ملاقات دنیا گشته او گنیشته دی او په اخرت گشته او گنیشته معتزله او زمون به جنگ راځي نو معتزله بیا ځان لدا یو آیت دلیل کی ګرځي وی وګوره کده الله ملاقات ممکن وین الله به بدی باندې تندر نه راغورځو دی به وجلنا من وایو دا د دې ملاقات و جنوا بلکې دا د دې سوال چې کلون دا د عیناد نه ډکوند ډیر وجه په الله دا کار کړو بیا به خپل ځای کې تفصیل کوو ثم او بیا بعثنا کوم من راپور د کلتا سولرا من بعد موت کوم بس تمرک ستا سنا الله وي مونږ نکړی او دا غینه بعد نه بیا دوباره ژوند درکو اوریدو دا موت وخت یو بیا مې دل ژوند درکو اوریدو دا وقتی مرگو خر کی عادتو او کم تبعی مرگ چراشی نغین بعد بیا گور جوننی و من ورائهم برزخون الى یوم یبعثون اغی مرگ بعد جوننی دا وقتن دا معجزی پترو معنی اللہ دی ملکلو دا موسیٰ علیہ السلام پا معجزی بے جوندی کلو بے خلواتا دا سر پارا لعلکم دا پار دی تشکرونا چی تاسو شکر و باسی اللہ وی دا کار میں سزکو کوئی تاسو شکر و باسی چل اللہ پا من سور انعامو کد مرگ نباد رات بیا جوان نصیب کو ورپسی بل انعام دا سو گو رئی کنا دی جی کلا پدی بحر کلزم مانی را پوری شو پھر غون اللہ حلاک کو نو پدا غا بحر کلزم نباد دی یو مقام ترالل چاقی تبیلے کی گی وادی تیح ماوی تیح آغا زیتا وی جائی گی بندہ سرگردان ای او دا غا زیتا وادی تیح سکا وی جائی پاگیم حیران و سرگردان وقتی رکڑو اس وقت پہ جدید کتابوں کے لیے کی سہرائی سینا سہرائی سینا ہوتا وہی دی جل تکرال نگئے وہ میدانو آگا میدان چو نگا سو رو شپک دیرش میل پلنو اگدو 36 میل اغزائی اگدو او سلیر شمیل چھ کم دین دے پلنو وخان 36 میل دے اگدو وا او سلیر شمیل دے پلنوالے چوڑائی وا دی پاگا میدان کیونو خام خال تاکی خسونا نا تامبو نا کورو نا بلسو نا بلسو اللہ جل جلالهو دا اسمانی و سپینا نرائی وریز راوستی دا او پا دی بانی ادرو لدا غی سوری پیوکو بس دا دی دا پارا سائبان شو چدرائی شو او خوراک دا پارا دی دا پارا ضرورتو اللہ والا من او سلوا دا اسمان نرالی گل من او سلوا دو بو ضرورت و تا دی موسیٰ علیہ السلام دوی منگل دو بو ضرورت دی نو اللہ جل جلالہو دی تا دو بو انتظامو که دا اسمان نا پا کم طریقہ باندی دا زمکی نا نعوذ بل موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی دا گٹی لٹک ورکا چھ موسیٰ علیہ السلام اغیل امسار اخلاس کن دا غیر دول سینی جاری شوی سوانی سبق کی با انشاءاللہ رش فن پا جرت من حسن تا عشرت عینا دول سینی تی جاری شوی دا
دی دولس قبیلی وی دولس چینی وی الله وتعالی دین اوس وبس کای چې کوم قبیلی کوم دغه د نغین وبس کای دو بو انتظام ول الله کو د خوراک انتظام ول الله کو د سکاک انتظام ول الله کو او د سور انتظام ول الله کو خو بیا اصل کې د دې آبا او اجداد وطن چونو تاسو سماویلی وغه شامو دا شام له خوځې مصر تراغلی او د یوسف علی السلام په دور کې راغلیو او د دې دراتلو نه بعد په شام باندې عمالکانو می او قومو نه غي په غي باندې غالب شیو او هغه شام چې کوم نه غي قبضه کړو نو الله پاک موسی علی السلام ته وی چې دې ته وایا چې دومره لوی ظالم بادشاه پیرغون نه مخلاص کړی عام غرق کړو نو سره دې یو جهاد بکوي چې خپل آبائی اجدادی وطن درل شي بیت المقدس ته واپس شي شام ته انو تاسو لړ شي ولته کې جګړو کوي هغه شام وګټي دا مقامی دی چې تاسو صرف لګون ته کې د کیمپ په ذریعہ باندې سوخت د پاره پراده وي دا بده کې تاسو مستقل نه نو دای چې کله د شام د تلو خبر رااله او د عمالکو واقعیت دی د معلوم شو دی جاسوس لګا غیراله دغه حال وي نو دی وی واه واه مونږ جهاد نه کو کولا او تور دی د جهاد نه انکار وکړو چې جهاد نه انکار وکړو نو بس الله جل جلاله وي چې تاسو زما د حکم نه انکار وکړو اوس بس تاسو په دې مقامیتی کې رستم سلوی خلې پاغي کې د کشانتی بن ساتلی وخان مقامی تیر کی لکه سار بدی روان شو زئی چې دلته نوزو نو دی بتلل تلل تلل مثال جانگیری پورې سفر به وکړي زنه نل تک به شپه رااله چې شپه به رااله دی وای چې بس یو سبا که خیر نه دی چې بس سار څنګه راپاس لکه لار د زوبا نو چې دی بس سار راپاس دی بیا سوابای کې پراتو دا په الله تعالی یو دغه راوستو یتحیرون دی په دې کې سرګردانو په دې مقامی تیر کې دا ولی دی د جهاد نه انکار کړو الله تعالی لړشی شام کې عمالکو سر جهاد وکي خپل وطن دی نه واخلی د دې دغې نه انکار وکړو د دې د وجې په مقام تی کې سلوي خاله دی ورکړو خو د دې هدا تشریح می دوکړه ترجمه به ان شاء الله سبا خیر دی بل سر بیا وګو ځکه دې کې سو خبرې دی ټایم ختم دی ښا ترجمه ته وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم وایز یاد کا وحنت جینا کوم چې موږ نجات درکړو تاسو ته من آل فرعون د آل فرعون یسومون کوم چې رسول به تاسو ته سکول به په تاسو باندې سو العذابینا کار غذابنا یذبحون علی لول بی ابناکم زامن تاسو ویستحیون به حیا کول به نساء کوم لون تاسو یا ویستحیون او دارنګی ژوندې به پر خودی نساء کوم لون تاسو وفی ذالکم پدیهم پدی نجات کی بلاء انعام من ربکم دی جانب درب ستا سنا یا وفی ذالکم پدی غذاب دی پیرون کی بلاء ازمیخو من ربکم دی جانب درب ستا سنا عصی منلوی وی زیاد کا وقت فرقنا چی من جدا کو بکم پتا سبانی البحرہ کل زملرا پان جینا کم من نجات درکلو تاستا وآغرکنا من غرکلو آل پیرون لرا وانتم تنظرون و حال داری چی تاسو و تکتی دل وی زیاد کا وقت وعدنا چی من وعد وکړه موسی د موسی علیه الصلاۃ والسلام سره 40 لیله د سلویخ تشبو ثم او بیا اتخستم تاسونی و العجل د سخلره من بعده پس تدلو د موسی علیه السلام نه کوئی دور ده وانتم او تاسو ظالمون ظالمانی ثم او بیا عفونا من غفو عنکم د تاسونا من بعد ذالک پس تدینا لعلکم د پار دی تشکرونا چې تاسو شکر و باسی و ای زیاد کا وقت آتینا چې من ورکلو موسی علیه السلام د الکتاب دوراد والفرقان او پیسلکن شی لعلکم د پار دی تهددونا چی تاسو پی دید بانی شی وی زیاد کان وقت قال موسیٰ چوی موسیٰ علیہ السلام و السلام لقومه قوم خپلتا یا قومه قوم زما انکم یکنن تاسو ظلم دم زیاده موکل دی انپسکم بخپل زانو نمانی بیت دخازی کم بسبب دنی ولستاسو والعجل اسخیل رب بخدای توب بانی فتوبو تاسو راو گرزی الى باریکم پیدا کون کی خپلتا فقتلو وجنی انپسکم یو بلر ذالکم دا خیر لکم غرستاو دپارا ذالکم دا قتل کول دی یو بل دپار توبی خیر لکم غردی ستاو دپار عند باریکم پنیز دا پیدا کون کی ستاسو فتاب علیکم می ربانیو کل اللہ تعالی پتا سمانی مخی دا ملیکی دو دا ٹولنا انہو بیشک اللہ تعالی ہوا التواب و توفیق ور کون کی دا توبی اور رحم کون کی ذات دے وی زیاد کا وقت قلتم چووی تاسو یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نؤمنا ہرگز من تزدیق نکو لکستا دا پارا حتی دردی پوری نر اللہ چ
چې مونږ وین والله تعالی جهرتن مخامخ فاخذتكم الصاعقه نون والتاسل تندر وانتم تنظرون وحال دار چې تاسو کتیدل ثم او بیا باسنا مونږ راولېږو راپور د مکړو تاسو لرا من بعد موتکم پس تمرګ ستاسو نه لعلکم دپار د دې تشکرونه چې تاسو شکر وباسئ صدق الله العظیم. الله زمونږ دا سبق قبول او منظور کړي. الله زمونږ او دې ټول نارضا شي. څوک اوري الله غي په پوهه کې مونږ ټول ته په عمل کولو توفیق راکړي. زمونږ او دې ټول دنیا آخرت خسته کړي. آخر خاتمه رب دې کلمه کې چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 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 صلی